د بلخ ولایت د کرکټ میدان د جوړېدو چارې پیل شوې. د بلخ ولایت مرکز مزار شریف ښار کې د کرکټ معیاري میدان د جوړېدو چارې پیل شوې. دا پروژه د 4.5 میلیونه افغانیو په لګښت د 8 میاشتو په موده کې پلي کیږي، چې پکې شین چمن، د اوبو رسولو سیستم، د توپ اچونې ځانګړی ځای او نور اړین امکانات شامل دي. د کرکټ بورډ مسؤلین وایي دا میدان به د کرکټ ورزش د پراختیا او معیاري کېدو لپاره یو مهم ګام وي او د دې لارې به ځوانانو ته د تمرین او سیالیو مناسب چاپیریال برابر شي. په کندوز کې فعلا کارونه جریان لري، په بغلان کې کار شروع دی، په میدان باندې اکیډمي باندې همچنان کار شروع دی همزمان، او په تخار کې په اکیډمي کار شروع دی. ان شاء الله د عمود زون کرکټ به لا پیاوړی شي د پروژو سره چې دا تکمیل شي. 4.4 میلیونه افغانیو په ارزښت جوړیږي. د میدان عمومي لیولینګ دی، چمن کرل دي، کانالیزیشن لپاره دغه ویاله ده چې د جوړیږي، وشتنځای یا پیچ به پکې جوړیږي. دې سره به د بلخ ولایت کرکټ ډیر پرمختګ وکړي او ډیر لاسته راوړنې به ولرو د بلخ ولایت د کرکټ د کرکټرانو لپاره. همدارنګه ورزشکاران او د کرکټ مینوال د دې اقدام هرکلی کوي او وایي چې د کلونو راهیسې له مناسب میدان پرته تمرین کول ورته ستونزمن و، خو اوس به دا تشه ډکه شي. پیش از این کمی سخت بود میدان، حال بسیار خوب شده، بسیار خوب مشکلات تمام بازیکنان شده. میدان هم خاورې وي، هلکانو ته ډېر مشکلات و، هلکانو ته انجري پیدا کېدله. نو اوس ماشاءالله دغه د هلکانو ته اکاډمي افتتاح شوله. د کرکټ بورډ نه موږ ډېره مننه کوو. څومره سهولت یو پلیر ته هغومره هغه پلیر زر پرمختګ کولی شي، د ولایت نمایندګي کولی شي، بیا د زون، بیا همداسې د هیواد نمایندګي کولی شي. موږ د کرکټ بورډ نه ډېر مننه کوو چې موږ ته یې داسې یو ښه پروژه پیل کړه او دا ګراوند سره شین کېدو سره سم به. همداراز د بلخ ځوانان تمه لري چې د دې ډول پروژې له پلي کېدو سره به د ورزش کچه لوړه شي، نوي استعدادونه به راښکاره شي او د افغانستان کرکټ به لا ډېر ځواکمن شي.